لالا یو بهترین کار کوي لیوانیان ریبان دوی دپاره لالا یو دستی لکه مسیح وي د دې مو ماشینې نه پوتې خلک هغه لالا د دې خدمت کوي. ایمان ما یوسف حسین المعروف لالا ده. زه شکر الحمدلله ما سول 1955 مو پیدایش ته او سن 1972 نه مده چې ما دا خدمات مده شروع کړی ده. الحمدلله نن وی جی پوری مده چې دا 2023 ته زه دا خدمات کوم دي کې ما لکه ډیر دا لوریسه بچو مده چې ما ډیر جوت پرورش کړی ده دي کې ډیسیبل خلکو خوښ کړ دسه غریبون خل څنګه خدای نه سیوه هیڅ اسره نه لري او دا ډیسیبل کسون څه خدای نه سیوه هیڅ اسره نه لري دوی تل کوم دې ز کور کور ته تقریبا 32 خندنونه مو سه وسه دسه خندنونه سره دي څغوی لکه نری نه څوک نشته دي او غاټي ګوټي څوک نشته 32 خندونو ته زم مطلب کور کور ته زره شن زمي کې لرګي میډیسن هر یو شپ کې ته مده ز دوی تر سوم او الحمدلله زما دې دې سره سره مده اس نور لکه هډ کوارټر اسپتال تمو مده اس دوا ډیلیسیس ماشینونه ما ویر کړی دي څا خال ډیلیسیس مده اس وریا وریا نرسي د خلکو ته مده اس سہولیت دي سره سره مده اس مزور تا او بل مده دي کی مده اس ایمبلنس او بلډ مده اس حکم دی دا خلکو ته مده اس مو پروواید کوو نو مونږ سره کیدای شي مود مده د خور خیر کی مده اس مو ساخلو په دې د مو چوبندې سون نه کوو د خپل ځون باندې سون دی د انسانيت او خدمت د بکوو څو پوری مده ز زنداو ان شاء الله مو ټول خپل زندگی د چي پوره مده ز وقف کړی دی ز به د خدمت به ز کوم. ورورا یوسف لالا خود سه چاله سه ټول کورمه کسي ټول خلک کسي مودو کسو مسامخه مغده نو خدای دې ته عمر ورکړ دې انسانانو خدمت دا کوي چې خلکو نه پاتې دي ایمو ماشینې نه پاتې خلک هغه لالا دې دې خدمت کوي. لالا یو بهترین کار کوي درخه کار کوي چې هات په تمام دی لیوانیان ریبان دوی د پاره لالا یو دستی لکه مسیح وي او لالا کورمې جانسینه لوا او ټوپیریه لکه ساده شوه تری منګال شوه استه دسته کوم یاله کی دي چې هغه ته حکومت لوسانه رسیږي لالا خپل مدد او پڅي یا غوی خدمت کوي او حکومت راپنا لالا سره هیڅ سپورت نشته ده لالا سره څه سپورت وی لالا ته یو دا ځوی ور کړی ده او دا ډیر د سه ځندنو زمانو والا ځوی ده د کی پوس لیوانیون دي او سره او سره مزور خالق پرته دي خوري په تکلیف خيږي کوزيږي مو ریکوست کو حکومت بالاته لالا سره د برکور توان وکي او لالا ته د یو خپل غوندي ځوی ور کی ټرس افتتاح ما تقریبا الحمدلله سن 2010 وک 11 کې مده یې سدینه مغه وکړه او شاو مرګلی اسه شکر الحمدلله مو سې خو خپل روغتي مور کر سره ده او الحمدلله ټرس اوس خو مده یې هغه طریقې سا او خلق مده اعتماد کوي او د شای مده په اعتماد چلیږي او دا ای دینه ما تقریبا مو ته مده یې 2014 کې یا 13 کې ایو تلی ډاکټر نی مولا رحم کا غم دې ډیر مدې زدغه مدې ز مزور کسونو سم سم مدې ز لوړلو کیمپ ته سکلې دا ولې دلو نو هغه غنست مدې سم ته دوی مدې ز ای دی نامی مدې ز دا غي مو ته مدې ز روکړلو څه ته ای پر چنور دوی مدې ز وړو کې ای دی ته الحمدلله لکه پر چنور سیټی کې مو صرف 16 کسونه نن سره دي د کی بارو بارا مده ډیر کسون دي او بس مله لوور کورم ده سنټر کورم ده اپر کورم ده دوی باندې زم میاشت کی مده یو ویزیت کوم چې دوی مده چې زه الی بوس دوی صحت دوی مده چې زه د نگرانی میاشت کی یو ری مده کوم نور خو مو سه ستوره د سیټی کې سره دي دوی نن شپورس کسون سره دي دوی زه هر وخت مده خوراک چې کوک لباس هر یو مده څنګه مو مده څنګه هر وخت کیږي